إمام ابن الجوزيوي تقيو كتاب دي الثبات عند الممات ده مرق بوخ ثابت قدم باتك ده أغوي قد خذل خلق كثير عند الموت دير ده الله مخلوق ده مرق بدي وخ خوي ده ليدي سنجا ويبازو تا باز او خويدو ده زنكدن باولكي لكن زنكدن شروع شد کمزوری گوره کل نه کل ده زنکدن آثار دو دری ورزی او ابتا دیس چلی اوله که ده شیطان او خواه او سنگه او خواه او مثال بیست افصال در کوم لازم نه چی دیسی بایی آوازی وصیتی اولی که دکا تیم که اتا پا اندازه ولی که ده چیز امرم وصیتی اولی که چی دیسی باو که دیسی باو که دا با پلانی لور که دا با پلانی لور پا اگه وصیت که تو ظلمو که خاتمه پس اوش پس ظلم دیتا گورم در دیرو پختنو سوچ نشتی اکثر در جان وصیتو کی با دا جنکوله بگی سمور کوه یو شه جستاسو ده پا دیده دا خاتمه اوشوا یعنی اخیر خاتمه رده پا ظلم بانی اوی باز خویدلی دی پا آغا وقتی کل چی را زنکدن سخشی نو باز پا کی دا کفر مرتبی تا رسیدلی دی او باز ده کفر نلاندی زکر بیا شیخ صدیق حسن خان رحمه الله ده دی وضاحت کرده خپلیو کتاب کی وی بده خاتمه پا دو طریقو سره ده دیر فایده بنا خبره کرده بده خاتمه پا دو قسمه یو آغا ده چی ده پا کی وڑه ده یعنی ده مرتبه پا کی لگه گزاره کهی خانه ده آغا ده نیو اگو تا بده خاتمه ویلی خدا یو پکی لگه گزاره که اگه دا چی دا مرگ پا وقت که پا انسان بانده دنیا غالب شی شهوت غالب شی او دکا تیم که دا سر دا دکا غمی او پا دی بانده دا دنیا نلاد شی نوی دا دیر خطرناک خبره دا ولی خطرناک دا ویلی ان المرء يموت على ما عاش ويبعث على ما مات علی انسان مری پا آغا سا بانده چی پسی جون تیر کرده دا و رپاسی پا آغا سا پسی چی مر شی سیدی چی کفر تو خونه دی رسیده لی خو خاتمه خوی خواه خاتمه نده کنه اوی دوی ما آغا دی چی در دی رب دا خاتمه دا آغا دا چی یو انسان دا زنکدن پا وخ که دا اللہ پا بارکی شکیش اللہ اکبر اللہ دیتی منگو ساتی یعنی اسولی طول عمر مسلمان پا اسلام کی تیر کی دا مرگ پا وقت دے اللہ بارکی شکیشی پیغمبر بارکی قرآن بارکی جنت و جہنم بارکی او پا دی خاتمہ بارکی دنیا نسل آر دنیا نا کافر لار تکہ چی حدیث کی رئی سی بخاری کی دے انما الاعمال بالخواتیم اعتبار سل دے اعتبار خاتمی لدے زیتا اس سے قصہ ذکر کم حدیث کی را گلی دا سید بخاری کشتی دا سهل بن سعد رضی اللہ عنہ روایت تا سو باوری دلیم وی من دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر پو یو غزا کیو او پا من کی یو کسو چی اگر دا طول نزیات سخت مقابل دا کافران سر دا کس کولا او دیتا او گورا دا چاپ ملگرتی دی جہاد دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نور ملگری سوب تی صحابه کرام دی او کیسا جهاد او دی نور و نزیاد کئی ظاہر سور مزدار که قبیح تی ظاہر مزدار کتا دی کتا دا موست دا دورکات دا تونگی جتا لگے کتا غیدو که کڑای رو تلتا داو آورا کتا دی دور و پور کولو دو که کڑای رو داو آورا دید رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا اگر پا ملگرتیا کی جہاد کی ورسر صحابہ کرام دی او دا طولن زیاد سخت دا کافران پا مقابلہ کی وی دا جنگ کی دیو وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے کتاسو کی سوک جہنمی لی دا گواری فلینظر الی هادا نو دی سلی تا گواری دا اوش دیر عجیبہ ہے طول قوم ہوئے عجیبہ تعجب کی پریوت نو باز کسان پا دبسی ولگی دو چی حقیقت معلومی چی خیر دیسلی لسی چاہ دی وہو علی تلک الحال من اشد الناس علی المشرکین
مشرکانو سره چې هغه کومه مقابله کوله وي تپوس یې مه کوه. خو چې اوس مقابله ته سخته کې دا خو واضح ده چې کوم سړی په جنگ کې ډېر تکړه وي نو دې ګورې ګوزارونه هم ډېر خوري، ځکه چې زړور دی. ته هو ورځي بوزدله سړی یا هغه سړی چې جنگ کې ډېره سختي نه کوي په ده ګوزارونه هم کم لګي، نو په ده بدن باندې ګوزارونه رال او ډېر سخت زخمونه پې جوړ شو. نو یې ده داسې چل وکړو چې دا توره راواغسته او دی کېښود او په هغې د پاسه د خپلې سینې کېښود تورې په دې سوکه، نو هغه توره ده په دې سینه کې ووته بهر مړ شو. هغه زخمونه دومره ډېرو چې دنه صبر نه کېدو، نو یې رسول الله سلم بیا موږ ته وضاحت وکړو. دې ته ګورې وایي یو سړی به لګیایي د جهنمیانو اعمال به کوي، خاتمه به د جنتیانو په اعمالو وشي. یو سړی به لګیایي د جنتیانو اعمال به کوي، خاتمه به څه وشي؟ د جهنمیانو په اعمال. هغه حدیث کې ورسره دا قید دی، کیدی شي چې زړه ته سوال لاغلی چې یو سړی د جنتیانو اعمال کوي نو دا خو سره الله ظلم کوي چې خاتمه به جهنمیانو د جهنمیانو په اعمالو کوي. هغه حدیث کې دا دی فیما یبدو للناس، د ده د جنتیانو اعمال چې دي د خلکو ته د جنتیانو ښکاري، نو څه فایده شوه؟ نه دې نه زیات ښه جواب دغه نږدې ده. هغهته که موږ داسې ووایو چې دا خو خلکو ته ښکاري، باطین د دې سړي برابر نه دی چې هغه الله ته معلوم دی. و دې سړي چې رقم کار کړی دی ظاهر کې جنتی نه دی، حقیقت چا ته معلوم؟ هغه الله ته معلوم. پیغمبر ته خبر خو الله عالم څومره چې رسول الله سلم خبره کړې ده موږ به هغه خبره کوو. او کم سړی چې خودکشی وکړي نو په خودکشی باندې څوک کافر کیږي نه؟ دا موږ نور ځایونو کې دا مسئله ذکر کړې ده. سوال شی و خودکشی چې څوک وکړي د هغه جنازه کیږي او که نه؟ خودکشی سره څوک کافر کیږي نه؟ الا دا کفري اعمال ورسره کړې جدا خبر. الغرض دا سړی ظاهره کې څه دی؟ جنتی دی. اخیری انجام یې داسې و چې لاړ جهنم ته. دیسی دار چا سره کې دي شي زما د مقصد خبرې هغه دا و ورسره دا یاده کوي، ورسره دا یاده کوي، بیا یې د ته هم یاده کوي چې کېدی نه شي چې زما رب دې ظلم وکړي. یو سړی چې ظاهر برابر دی او باطن برابر دی، دا کېدی نه شي چې د دې سړي اخره خاتمه دې الله خراب وکړي. اخیره خاتمه اله خرابیږي چې کله دننه مشکلی، چې کله دیزی که مسئله وکنه، نو دا کله نا کله یا لږ وخت د پاره دا ظاهر برابرول انسان له فایده نه ورکوي. او دا یاده که ها دیسی کې دیشي چې څه وخت پورې ظاهر او باطن برابری څه وخت پورې، خو بیا دا سړی د شیطان اومني نو دا دلته ځان په خپله تباه کړو. الله خو سره څه ظلم نه دی کړی. او داسې کېږي تاسو اورېدلي یو سړی دی څه وخته پورې وي ډېر دیندار بدلو چې دی ولیدو سړی به بل طرف راواړو،